د پښتونخوا په کوهاټ علاقه کې د واده پروګرام کې د موسیقۍ او هیجړاګانو ګډېدو په محفل کې د دوه ګروپونو ترمنځ فایرنګ او ډزو کې 15 کسان مړه شوي دي او 3 کسان سخت زخمیان دي. د تفصیلاتو له مخې دا واقعه د پښتونخوا په کوهاټ په کلیواله علاقه کاغذی کې مخې ته راغلې ده چې د پولیسو په وینا د کوهاټ په کلیواله سیمه کاغذی کې د واده پروګرام شروع چې چاهت هیجړا یعنی خواجه سره او نور ملګرو ډانس کولو چې فایرنګ یعنی ډزې پکې شروع شوې او دغلته موجودو کسانو کې 15 کسان په هغه ځای مړه شول او نور 3 کسان زخمیان دي او 2 هغه کسان هم گرفتار شوي دي چا چې ډزې کړې وي. ویل کېږي چې په واده کې ګډوډي د چاهت خواجه سره د پروګرام کولو سره رامنځته شوې ده. کېدای شي دغه دواړو ګروپونو کې هر یو غوښتل چې چاهت هیجړا دی زموږ مخې ته وګډېږي. پولیسو ویلي دي چې د واده پروګرام شروع و چې په دغه وخت کې 2 ډلې یو بل سره په جنگ یا جګړه شولې او دغه جنگ دومره لوی شو چې خبره تر ډزو پورې ورسېده. ویل کېږي چې په واده کې د موسیقۍ پروګرام شروع او چاهت هیجړا پکې د ډانس لپاره راوستی و چې دغه واقعه پکې رامنځته شوه. پولیس وایي چې د واقعې په خبرېدو سره زر تر زره موږ دلته راورسېدو، مړي او زخمیان مو په خپله قبضه کې واخیستل او زخمیان مو زر تر زره تر هسپتاله د طبي امداد لپاره رسولي دي چې اوس مهال په DHQ هسپتال کې د هغوی علاج شروع دی. دا واقعه د 2 مخالفو ګروپونو مخامخ کېدو سره منځته راغلې ده او پولیس په فایرنګ کې 2 کسان گرفتار کړي هم دي. په ودونو کې دا واقعیت اکثر پیښیږي او لویه وجه همدا ده چې په ودونو کې خلک فایرنګ ډیر زیات کوي او ورسره هیجړاګان هم راولي او ګډېږي نشې تماشې کوي. په هیجړاګانو باندې پیسې شیندي چې په دغه وخت کې هم اکثر مختلف کسان خپل منځ کې ورانیږي. ډیر وخت پکې هیجړاګان هم وژل شوي دي نو ډیر احتیاط پکار دی. دلته بیا هغه خبره کول ضروری ګڼم که یو څوک په سنت طریقه او په اسلامي طریقه باندې واده وکړي نو هیڅکله به هم داسې حالات راپېښ نشي. که نور څه نه وي نو په واده کې دی کم از کم د تماشو ګانو بجانو او هیجړاګانو د راوستلو نه ځانونه وساتي. که په واده کې دا کارونه ونشي نو واده به ښه سم او په خوشحالۍ سره ترسره شي او هیڅکله به پکې هم داسې دردونکي حالات نه راپېښېږي. دوستانو دا افسوسناک خبر تر همدې ځایه د ویډیو د کتلو مو مننه کوم. لایک یې کړئ او خان کلیک چینل در سره سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ هره راتلونکې ویډیو تر تاسو په اسانۍ در ورسیږي. تر بیا د لوی الله په امان.